بسم الله الرحمن الرحيم ګران کتونکو السلام علیکم نننی پروگرام کې زه حسن خان توستار کلیو ما ګران کتونکو په خیبر پختونخوا کې حکومت د آزادو ارکانو د پاکستان تحریک انصاف چې کوم حمایت یافته دی د هغې علی امین ګنډاپور سے وزیر اعلی او مرکز کې هم حکومت جوړ شو پنجاب کې هم جوړ شو په سند کې هم او په ټولو صوبو کې تیر ورځ چې کله د وزیر اعظم د حلف برداری تقریبونو په هغې کې کوم چې پروتوکول دی چې هره ټول وزیر اعلی ګورنران ناظم علی امین ګنډاپور صاحب د دې د وجې نه هغه دې کې شرکت ونه کړه چې هغه وویل چې یاره وزیر اعظم شهباز شریف چې کوم دی هغه د فارم 45-47 هغه کوم دغه چې چلیږي یاره چې دی د 47 الیکټډ کس دی د 45 چې کوم دی د فارم 45 نه دی نو لکه زه وزیر اعلی یا وزیر اعظم یې زه نه منم او هغه دې کې شرکتونو کو بیا پرونه وزیر اعظم پاکستان پېښور ته تللی وو هلته کې هم د وزیر اعلی او د وزیر اعظم ترمنځ چې دی هېڅ قسمه ملاقات نه په میټینګ کې وشو سوال دا پیدا کیږي چې خیبر پختونخوا یو داسې صوبه ده چې دا تقریبا په سلو کې اتیا یا لس اتیا فیصده چې دی دا په مرکز باندې انحصار ساتي تیر لس کاله چې د صوبې کوم حالات وو یا د دې نه سوا به و صوبه هسې هم چې کوم دی لکه خبره خوارې پختونخوا ده تبا ده خو که چېرې د مرکز سره د صوبایي حکومت یا د صوبایي د حکومت د لیډرشپ د ورځې د شروع د ورځې یعنې د لومبۍ ورځې نه دغه شانتې ټینشن رواني نو را روان 15 کاله کې به حکومت چلولي سوري ریوینیو جنریټ کول به یي دغه شانتې د معیشت مسلې دي د لاین آرډر مسلې دي نورې مسلې دي دا به څنګه کېږي په دې باندې به خبرو کړو ګران کتونکو پروګرام کې پروگرام کې ما سره برخه اخلي ملک انور تاج ستاسو لپاره تعارف محتاج نه دی د پاکستان تحریک انصاف بلکې اوس خو آزاد امیدوار ممبر نیشنل اسمبلی ملک صاحب ډیر مننه ډیر پروگرام بس آزاد به اوس وایو کنه کنه پی ټی آی پاکستان تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف حاجی هدایت الله خان صاحب زمونږ خاصه توګه خیبر پختونخوا والی سره چې پروگرام یا زمونږ اکثرو پروګرامونه کې حاجی صاحب چې کوم دی زمونږ سره خامخا میلمه یې نو دا به ووایم چې هغوی هم د تعارف محتاج نه دی حاجی هدایت الله صاحب حاجی صاحب سینیټ آف پاکستان غړی دی صاحب تاسو پروګرام کې هرکلی ویم جی ډېره مننه تھینک یو ویری مچ عنایت الله خان د جماعت اسلامي سره تعلق لري زمونږ سره د پېښور نه په دې پروګرام کې شرکت کوي سابقه وزیر پاتې شوی دی دوه ځله درې ځله بلکې د هیلت منسټر هم پاتې شوی دی د لوکل ګورنمنټ هم پاتې شوی دی یو ډېر ایکسپیرینس زه ووایم شخصیت دی د خیبر پختونخوا په سیاست د هغې په وسایلو او ریسورسز حوالې سره عنایت الله بھائی تاسو ته هم پروګرام کې هرکلی ویم چې ډېره مننه زه یم حاجي صاحب ډېره مننه سمخان د پروګرام د آغاز مونږ د عنایت نه وکړو نو ښه به وي چې د صوبې څومره انحصاري په مرکز باندې ځکه تقریبا لس کاله عنایت الله بھائی چې کوم دی هغه صوبایي وزیر پاتې شوی دی عنایت الله بھائی دا راته ووایه چې لکه دې باندې خو به خبره کوو چې یاره وزیر اعلی وزیر اعظم نه مني یا مرکزی حکومت نه مني د دې به څه اثرات وو خو زه ستاسو نه دا ووایم چې یاره د خیبر پختونخوا څومره انحصاري په مرکز باندې د ریوینیو دپاره یا د نورو سیزونو دپاره چې مرکزی حکومت د هغې آشیرواد ضروري حسن خان صاحب بسم الله الرحمن الرحیم شکریہ تاسو ډېر اهم موضوع چړله په تیر شوي بجټ کې چې کوم د پی ټی آی حکومت پاس کړی نو 1.3 ټریلیون روپو بجټ دوی پاس کړی وو ظاهر خبره دا ټول ریوینیوز دوی ته راتلل نه خو دا پروجیکشنز د دي او په دې کې د دې ډیپینډنسي چې ده نو دا 90% چې ده دا په مرکز باندې وه دوی خو هسې لکه په صوبې لیول باندې چې کوم خپله ریوینیو پروجیکټ کې نو هغه 100 ارب نه برابره وي خدای ته ایکچولی 50-60 ارب روپۍ کلیکشن نه کیږي او د دې سره سره دي د مرکز نه په څه هډس کې چې دی نو دوی ته دغه راځي په ډیویزیبل پول چې دی د دوی میجر چنک د ډیویزیبل پول نه راځي چې هغه د آبادۍ په بنیاد 82% ویټیج ملاویږي او بیا د وار آن ټیرر په دغه باندې 1% ملاویږي بیا د بیکورډنس په بنیاد باندې یو 2% خوشا ملاویږي نو دا چې کوم هوریزنټل ډیسټریبیوشن دی نو په هغې کې ددی دا شیئر جوړیږي دې سره سره نیټ هایډل پرافټ دی ته راځي او نیټ هایډل پرافټ یو هغه زمونږ هایډل پاور سټیشنز دي چې کوم فیډرل ګورنمنټ واپډا جوړ کړی دي نو هغې هغه ته راځي دویم هغه بجلی چې کوم خیبر پختونخوا حکومت په خپله پیدا کوي او هغه په مرکز باندې واپډا باندې خرڅوي واپډا یې فردر بیا ډیسټریبیوټ کوي دا اغه ریوینیو دی صوبې ته راځي
د دې سره سره خیبر پختونخوا ته د سټریټ ترانسفرز په نوم باندې د ګیس او د تیلو چې کوم زمونږه رایلټي ده یا اکسایز ډیوټي مونږ ته په دواړو نه میلاویږي خو په یو باندې میلاویږي. د دې نه علاوه زمونږه په دې صوبې ته چې دی نو لکه د وار آن ټیرر په نوم باندې 1% میلاویږي او بیا چې کوم زمونږه سابقه فاټارا یا زم ازادي د هغې ګرانټس او دغه میلاویږي او پی ایس ډی پی کې چې دی نو د صوبو کوم شیر وي نو هغه راځي. نو دا مختلف هډز داسې دي چې په دې کې د مرکز نه صوبې ته پیسې راځي او تاسو چې ټولې لکه د دې کیلکولیشن نه وباسئ نو دا تقریبا 8 نه والا 10% پورې صوبه په خپله جنریټ کوي، باقي ټوله د مرکز نه پیسې راځي. په روټین کې حسن خان چې کوم پروجیکشنز صوبه کوي نو چې کله ملک صحت مالی صحت یعنی فائنانشیل هیلت برابر هم وو نو عموما په دې ټولو کې به لکه مثال په طور زه به تاسو ته د ټول نه غټ چې کوم دغه ویم نو هغه د ډیویزیبل پول نه زمونږ کومه شیر راځي هغه به نو په هغې کې که فرض که دا به 550 ارب روپۍ یا 600 ارب روپۍ پروجیکټ شوې نو په دې کې به 100-150 ارب روپۍ چې دی نو شارټ فال همیشه د پار نه راته. داسې په نیټ هایډل پروفټ کې به شارټ فال راته، په سټریټ ترانسفرز کې به شارټ فال راته. نو عموما شارټ فال چې وو دا به ډېر زیات په ریګولر حالاتو کې ډېر زیات وو. نو اوس چې حالات په دې وطن کې نه مالي صحت ته د وطن ټیک نه دی، د صوبې او د مرکز مینځ کې یو ډېر شدید تناو دی او د 18 امینډمنټ خلاف هم خبرې روانې دي او این ایف سی ایوارډ هم نه کیږي، ځکه چې د این ایف سی ایوارډ د نه کېدو نتیجه دا ده چې خیبر پختونخوا آبادی زیاته شوې ده او فاټا سابقه فاټا پکې مرج شوې ده او د هغې په حساب سره چې په ډیویزیبل پول کې این ایف سی کې زمونږ کومه اضافه کېدلو هغه نه ده شوې، مونږ ته په زوړ حساب باندې او په زوړ 14% باندې لکه مونږ ته پیسې میلاویږي، زمونږه پیسې 18% اراوند پکار دي. صحیح ده، انا به مخکې بالکل هم په دې باندې مخکې به خبرې کو ملک صاحب لکه تاسو خبره اورېدله لکه انا چې کوم دې لکه 2000 صوبای وزیر پاتې شوی وي یو ښه بلکې ستاسو وخت کې ما په خیال عمران خان به ډېر تعریف کوو چېرې انا چې کوم دې از ا ویری کمپیټنټ منسټر هغې چې دا کوم ډیټیل ورک کړل چېرې دا خو دې تقریبا 90% د صوبې انحصار چې کوم دی د فیډرل ترانسفرز باندې دی، که هغه ډویزیبل پول لاندې، کریډیټ هایډل پروفټ لاندې، که سټریټ ترانسفرز لاندې، که 1% دا وارنټ وغیره وغیره. اوس چې کله وي نارمل ښه حالات به وو نو په هغې کې به هم شارټ فال لاته. اوس چې لکه دا کوم ډی فاس نه علی امین دغه د نو صوبه په چلوئ څنګه دس از د رویه ای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بلکل حسن خان بھائی کم چې عنایت خبر وکړه دا بالکل ټیک وی او چې کم فیکټ او فیګر ورکړل نو هغه بالکل صحیح خبره ده. خو زه چې دا خبره کومه چې زمونږ د صوبې سره ظلم او زیاتی دا شروع چې یو خو دلته وار اینډ ټیرر کې دا صوبه د ټول نه زیاته متاثره شوله. دې کې دا تیر شوی 2 جنګونه چې کم د رشیا او د امریکې راغلل د هغې په موږ باندې اثر دی. دا غین علاوه زمونږ په صوبه کې چې کومه ټول نخا اپورچونټي دغه د ټوریزم ده، ټوریزم چې کوم دی هغه زمونږ په دې وجه باندې افیکټ دی چې امن نه وي، چې امن نه وي نو ټوریزم هغې سره زمونږ هغه ټوریزم د هغې کوم ریوینیو چې هغې نه مونږ جنریټ کولی شو نو هغه زمونږ ډېر زیات ام متاثر وي. د هغې نه علاوه د ټوریزم نه علاوه زمونږ په صوبه کې معدنیات ډېر زیات دي او کوم ماین اینډ منرل دي، د هغې ماین اینډ منرل نه علاوه زمونږ د بجلۍ چې کوم هغه رایلټي کېږي هغه رایلټي پوره نه میلاویږي، نیټ هایډل پروفټ چې کوم دی موږ ته پوره نه میلاویږي، د هغې په وجه باندې اکثر زمونږ صوبه وروسته پاتې. خو دا تا چې کومه خبره وکړله چې پړو بی ورځ نه د علی امین ګنډاپور چې کوم زمونږ سی ایم جوړ شو او د وزیر اعظم چې کوم شهباز شریف دی د هغه په منځ کې دا حالات نو صوبه به چې 90% یا 80% انحصار په وفاق باندې وچلیږي به څنګه. خبره داسې ده چې زمونږ هغه سره که اختلاف دی نواز شهباز شریف سره نو اختلاف ورسره زمونږ په دغه خبره دی چې دا مینډیټ دته نه دی ملاو شوی. خبرې دي که نه دا خو د پارټۍ کار دی کوي به که نه، زه د حکومت خبره کوم، زه د حکومت ته خو هم دې سره خبرې تړلې دي که نه. تاسو ته د هغوی رویه په دې 2 کاله کې موږ سره چې څه وشول دې صوبې سره وشو یا یو پارټۍ سره وشول په دې 2 کاله کې څلور کاله چې تاسو صوبې سره این ایف سی څلور کاله تاسو این ایف سی زه یو خبره کومه
کزمنګا حکومت کې س دې حکومت دغه سره زیاتې کې دي صوبې سره نو دا په دریم ځل باندې دا صوبه مونږه منتخب کړي دا په هیستوري کې پړوم بي ځل داسې کیږي نو خلک وایي چې مونږه په کار ووټ نه دی ورکړي نه جی ګوره دې خلکو ته مونږ بیسیک فیسیلیټي ورکړي وا هیلت کې مورته فیسیلیټي ورکړي وا صحت کارډ مور ورکړي دی او غریب سړی علاج چې د لسو لکو پورې یا د دې نمبره مفت کیږي او په هر یو خاص اسپیتال کې په پرایویټ اسپیتال نه د صوبې فاینانشل پوزیشن نه ته خبر ورکړه دا ګوره پولیټیکل ډیسیژن نه پولیټیکل ډیسیژن یو شانتي جی جی د صوبې فاینانشل پوزیشن دا دی چې نه ته خبره کوي چې زیات نه 50 نه 60 ارب پورې مونږ ریوینیو جنریشن کوي او ته بجټ ورکې د 1300 ارب ګوره د صوبې فاینانشل تکم زمنګ چې کم شیر د غسر رسي وفاق سره رسي او کم زمنګ خپل ریوینیو اول خو زمنګ په دې کنسنټریشن په دې باندې توجه بم په دې چې مونږ خپل جنریشن پیدا خپل ریوینیو خپل ریوینیو زیاته کو په اکسایز سکیم زیاته کو په ماین اینڈ منرل کیم زیاته کو په ټوریزم کې مونږ زیاته کو په هر سیس کې مونږ یو کوشش به دی چې اول خو مونږ فوکس په دغه باندې نوجوان د آی ټی په سېکټر کې مونږ را مخ کې کوچ په دغه باندې جګړه پکار ده نه جګړه مرکز سره ده ګورم مرکز سره مرکز چې مونږ ته خپل حق راکړي نو د صوبې په حواله کې به ورسره مونږ جګړه نکو خو که حق نه راکو نو دته به ټیک ټاف ټف ټایم ورکو او دا سه ټف ټایم به ورکو چې ان شاء الله خپل حق به تلو جی اجي صاحب راځو تاسو له وسه پوره چې د پی ټی آی د طرفه کم ټف ټایم ورکړي کیږي نه شته خو د صوبې په حقوقو باندې نه دی کنه سوال دا دی چې په صوبې کې یو حکومت ته او مرکز کې یو حکومت ته نو په کار کې یو ورکینګ ریلیشن یي وس کله کدا روان چې کم صورت حال دی نه دی مطلب مونږ ته نخ کاری چې د دې دوه ترمنځ به ورکینګ ریلیشن وی نو چې کله ورکینګ ریلیشن نه یي نو مشکل دا ده چې لکه نه خبره کی چیرې لکه شارټ فال په نارمل حالاتو کې کله چې د مرکز مالی حالت هم ټیکو تعلقات هم ټیکو بیا هم په 1500 عربه کې بچ کم دي سل عربه به شارټ فالو یا 200 عربه به شارټ فالو نو څه وینې جی تاسو الله دې خیر کړي بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه جی تاسو مونږه روړ تخپل مبارک مو او درونه الیکشن یې ګټلې جی او په دریم ځل دویم ځل باندې او جی نو د کومې پورې چې زمونږ د صوبې او د مرکز خبره ده نو تاسو ته معلومه ده چې بلکې تاسو ته د انتخاباتو نه مخکې دا خبره ما کړې وه چې داسې وینا کیږي چې سندھ چې دی نو هغه پیپل پارټۍ له ورکړه پنجاب یې ورکړه مسلم لیگ له او زمونږ صوبې ورکړه پی ټی آی له او مرکز کې به ټولې مرکز کې به ټوله ټولېږي ولې به وبل کوي او دغه چې کم دی نو په هغې باندې تاسو وایي چې یاره دغه لاړ نواز شریف هغه الیکټیبل 30 کسان دا کړ دغه حکومت ما موږ پنجاب کې بس ما وایي چې نه لږ صبر کوو چې زرداری صاحب لاړ شي زرداری صاحب لاړ شي دا دورې نه پس به تاسو دا قایم وایي چې دا رایې تاسو څه وایي هغه هغه شانتې وشو اوس دا تاسو چې کومه خبره کوئ چې د مرکز او صوبې چې تعلق خراب وي نو څه به کیږي نو حقیقت هم دا دی چې ټیک دی چې کوم د غوښو هغه دنیا ته پته ولګېده چېره انتخابات په سرنګ باندې وشو په ست طریقه باندې وشو چا په کې ګوتې ووالې چا په کې کم نه نو پیسې چوته کړې چا په کې څوکړه دا ټول اوس دا غوړ پټه خبره نه ده دا کار خبره ده ټیک ده چې څوک بار سوې اوس د دې الیکشن شوې ده چې په دې کې لکه هر سړی دا وایي چې زما سره ټګي وشو پی ټی آی ځان نه چغې وایي چې یاره د مسلمان خدان دی وشو مسلمان یک ځان نه زیات چغې خود وی وي مونږ ځان نه وایي چې د مسلمان وشو مولانا صاحب غزان لدې خپل چاړو خبرې چا سره نه کوي هغه چې ټول زیاتې زما سره وشو چې چا ته ګټلې دا وی ول لاله ویره زما سره وشو وس موږ دې ته حیران یو جماعت اسلامي خدا شانت د جزاک چاغي خو د چترال نوال دغه پورې د وخت موږ را دیره او سوات او دغه په کې هغه چرته نیم شټ راته هغه په کې ونه تاسو چې کوم زمونږه عین الله بای صاحب نه ست عین الله بای بخا مخا ګټل دا سټ چې دا خو بالکل دا خپل ډېر خواري په کې ډېر وخت نه روان دي رورم په دې باندې چې ډېر مهنت هم کوي نه ته او ډېر د خلکو سره خدمت او دغه کوي او منیسټر هم پاتې شو د هیلت هم پاتې شو خزان خو بهرحال خلک په دې باندې حیران دي چې کله کومې فیصلې چې شوې نو هغه هغوی عملي کړي اوس پاتې شوه د موجوده د تعلق خبره نو تعلق خو موږ دا وایو چې د ملک د آیین او د قانون احترام موږ اوس هم کوو مخکې هم کړی دی اوس په کار ده چې صبا خپله رویه داسې وچلئ چې هغه د مرکز سره او ښه تعلق جوړ کړي لکه هغه شانتې خبرو کې اوس نه پرېوځي چې هغه د ملک د نقصان باندې تمامېږي او د ټول نه غټه خبره زمونږ
روڑ بری دا خبر وکړه منیر صاحب چیرې په صبح کې زمونږ دا وسایل دي زمونږ دا وسایل دي زمونږ دا وسایل دي او دا وسایل د وخت ډیر وخت نه باچا خان د وخت نه والو سپورې موږ یادوي چیرې زمونږ دا وسایل دي او څوک په اختیار نه راکړي هلن کې باطلسم ترمیم کې باطلسم ترمیم کې دا اختیار موږ لا عین امر کړی دی چې په صبح په وسایل به صبح اختیار او دا غي ضرورت چې کله پوره شي بیا نور صبح ولور دا یو اټل خبره ده کې څه خبره نشته خو نن هم هغه نه کېږي نو چېرته د بجلۍ خبره یې کله د ګیس خبره یې نو هغه زمونږ عزیز نور صوبو ته یا پنجاب ته یا بل ته او چې کله د غنمو خبره راشي نو غنم بیا د هغوی بیا راته پاټک کې پاټک ولګی چېرې تاسو نشي زمونږ ضرورت نه دی پوره نو یو خدای چې دا مساوي دغه د برابر شي چېرا کم قانون د پنجاب لپاره د هغه زمونږ صوبې لپاره هم شي او کومنګ دا شروع کو چې دمنګا زنګلات دی او قیمتي لرګي دی او دغه دی او سره زم څنګه بربر دی دمنګا زمرد دی دمنګا تیل دی دمنګا ګیس دی دمنګا تماکول قیمتي په ټول دنیا کې دمنګا هوا دا زمنګا سره اسمان دی اسمان نن موږ دا یو ځای دا دار سو وسایل خدای موږ راکړي دي داشته دی خو له دې باوجود هم ولې موږ دغه خبره خلک دې غر غني دي په دغه طرف ته دا متل څنګه کې زمنګ طرف ته الکتریک نه دی وی غر غنی دی خو غازو ټیک نه دی او ارسشتری خو سو وجه لته امن نشته لکه خبر دی وکړه خو امن ګورې نشته دم په صبح کې او امن نه یو یو امن نشته یو امن سپری دین نو خو دا کومه چې امن بیره زرا اعظم چې امن ولې نشته ګوره لکه مثال کې منګه په جمعات کې زمونږ په مدرسه کې زمونږ په سکول کې زمونږ په جنازه کې لکه داغه اسلامي او احترامي زګونه دي باقي هم دما کې کی جنازه ورځ کې داغه زګینه تر روان شدل ته کې به خیر خیرتي دلته به لوبي کې دلته کې به کمیانو خلک ټاک ډانسونه کې داغه به کې پای کې وسوګ نه کوي اوس دې ته ایران موږ دایو خو بیا موږ وې زمز مارې زما تل نشته نه مانته کې موږ دې خبره کې چا پر نه خو دو نو زه دا وایم چې امن وی نو دا یره جی دا د چرګ او داګه خبره ده امنینو دا کار به دا کارینو دا به ګوره لمبه خلک وی چیر خلکو ته جون پکار دي د سیلګری زګونه یاد یا زمونږه چې کم یاد وی وای چیر مونږه په دې باندې به موږ ډیر ریونیو جنریټر کی جنریټر کی هغه خبردار چې مونږ به څه کو مونږ خو دا خلک چې دین هغه خو باول هغه خپل خلک ریګال ته چلاړ شي ابو خپل ته 100% توس لکه په تیراډیر خپل دی تیراډیر خپل دی او رغزه خپل دی دیر شایي بن شایي خپل دی نو زیبو د بار نه با انګريزان راخل ایسه مخکې په دې باندې اكو او تاسو ته پنځ کوړې پګاړه بناس دوکان وې دا چرسان مرسان بو ټول دا دیر ته چترال ته بتلل او داخل اوس په دې راولې اوس په دې راولې نو ار دی روزه بور پتی چیرې اسلام قبول کا ایسه پروګرام روانې ته یو بڑا شان دمد ګران کوتن کو مونږه سروسه پروګرام جاری ګران کتن کو پروگرام کې یو وار بیا هر کله انیت بھائی پښتنه تاسو نه کوم یو خو تاسو دا اوورال دغه به خو سوال زما دا دي لکه دې کې نه پریوځو الیکشنو شه بس شو او تاسو یو ګریشسلی ما په خیال تاسو لمبي کسانو کې وای چې تاسو دا ډیر په دغه سره وي چېر ما شکست خولې دی او خپل مخالف ته مو چې کم دی دغه اوس دې کې نه زو چېر الیکشن خښه وي دی بد څه وي دغه پاکستان کې په هر یو الیکشن باندې هم دغه شانتي د 2013 الیکشن مونږ ته یاد دی داغه نمخ کې د کال 2002 نه راواله مخ کې کوم مونږ چې کوم الیکشن ابزر کړی دي ا مونږ ته یاد دي خدای راته وایي دي چې لکه تاسو کوم سچويشن وي یو پی ٹی آئی والا یو خبره کی چې دا د مرکز سره کدا ډیویزیبل پول نه دی ک سٹیټ ترانسفر دی ک ان ایچ پی دا ک آیلند ګیس باندې چې کوم دی دغه دی یا دا نور دا خو زمونږ حق ته مرکز دا نیولې نشي اوس تاسو به کچره د مرکز او د صوبې ترمنځ ټینشن وی دا کم چې روان دی نو آیا مرکز کې پدې کې څه ډیلی یا هولډ کوي شي حسن خان صاحب ګور داسې ده کنه چې مرکز همیشه د پر ندا کار کړی دی او زه د خپل ملګری د داری مایند کوما چې د خیبر پختونخوا صوبې سره د ټول نه زیاتې چې دی د پی ټی آی حکومت کړی دی یعنی ته خپل باندې خلک کپڑا صافی او شین ګورې ته د 2018 نه 2022 پورې چې کوم بجټونه پېښ شوي او په کوم مرکز کې د پی ټی آی حکومتو نو په نیټ هایډل پرافټ کې د ټول نه زیاتې په هغه وختو کې شوی دی دغه شان چې څونه پروجیکشنز وي اګینسټ پروجیکشنز دي صوبې ته په هغه وخت کې پیسې نه دي میلاو شوي بلکې زه به تاسو دا ویم چې ټول نه زیاتې پیسې د تیر شوی چې کوم د پیپلس پارټي په ملکي حکومتونو په هغه وخت کې د 18 امنډمنټ په هغه وخت کې شوی ان ایف سی واړم په هغه کې شوی دی او د نیټ هایډل پرافټ چې ایم ایم اے په دور کې د سراج الاقصی په کوشش باندې کوم آربیټریشن
ایوارد شویو صبح کې د ان پی او سره وایي ارګټریشن نه د پیسو چې کوم اولې دلون هغه انیت بھائی اجي سه وی خیر ان پی او سره یا دوا پیپلز پارټي سره صبح کې حکومت مضبوط ان پی او د پیپلز پارټي کولیشن ګورنمنت ان پی او د پیپلز پارټي کولیشن ګورنمنت دیو جن نور دا د حسن خان صاحب د دی دا خو لکه داسې نه چې کنه لکه دې به په زور والی هغه به داسې خو نه کوي چې مکمل ودی ته پیسې نه ورکړي هغه چون کې الته ګوره مرکز کې اوم لکه فیسکل سپیس کم دی تاسو ته پته ده چې 14,000 بلین روپۍ چې دی نه لکه ستاسو ټوټل تیر شوي ځل بجټ و په دې بجټ کې چې دی نه ستاسو تقریبا 7-8,000 روپو پورې ډیټ سروسنګ کیږي بیا دغه چې لاړ شي د هغې نه غټ غټ چنګ چې دی 3,000 قوشه بلین چې دی نو دا ستاسو ډیفینس بجټ ته لاړ شي او ډیفینس بجټ ته چې ستاسو پیسې لاړې چې نو ستاسو له تنخواګانو د پی ایچ ڈی پی لپاره بیا پیسې ماینس شي نو بیا تاسو د هغې لپاره قرضې الئ نو لکه په مرکز کې چې کله تی ته د ډیویزیبل پول له صوبو سره کټ کې نو بالکل فیسکل سیف سپیس زیرو شي نو دا ټول څیزونه چې اوس بیلنس کوي دی او کوم د آی ایم ایف ته ځي او د آی ایم ایف کنډیشنالټیز راځي او د آی ایم ایف د کنډیشنالټیز په نتیجه کې اکانومي چې دی دا کنټریکټ کیږي دا اکانومي به کمه شي گروت به کم شي کلکشن به کم شي نو مطلب په کم ځای نه به دوی ته دا پیسې ورکوي حقیقت دا دی چې د دې صوبې خصوصا فائنانشل چیلنجز حسن خان صاحب ډېر زیات دي د پی ټی آی په تیر شوي درې حکومتونو کې خصوصا په 2018-23 پورې ډېر زیاته بیرونی قرضه اخیستی شوې ده او خپله تیمور خان چې به کومه د ډیټ بولیټن شایع کړو د هغې مطابق د یو کال مطابق 700 بلین روپۍ وې دې کې هغه پیسې نه وې چې هغه دی پایپ لاین کې وو بیا نه وې ایډ شوې نو دا ډیټ دا قرضه چې دن دا به آلموسټ 900 بلین 1,000 بلین ته رسېدلی دا صوبه قرضدار هم ده د دې چې کوم د ټولو نه غټه مسله د پی ټی آی په حکومت کې دلته یو انفلیټډ ای ډی پی جوړه شوې ده او تاسو پته د دې صوبې ای ډی پی چې ده د هغې ترو فارورډ 8-10 سال دی یعنی 1.3 ټریلیون خواوشا ټوټل لکه ستاسو لکه دا لکه چې اته کاله تاسو مطلب دا دی د ترو فارورډ چې اته کاله یا لس کاله یو نوی پروجیکټ را نشي یو سکیم به مکمل شي یو نوی سکیم را نشي لس کالو پورې نو دغه شته به پوره نشي تاسو دا وایئ که نه دا شته شی به جاري دا دوی په خپله دا کار کړی دی یعنی دوی په خپله ځان ته دومره چیلنجز کریئټ کړي دي دوی د غلط حکمرانۍ د بیډ ګورننس په نتیجه کې دوی خپل ځان ته دومره چیلنجز جوړ کړي دي نو د دوی لپاره اوس بله لار رشته دی ګوره د دوی لپاره دا چې کوم پولرایزیشن دی یا کنفرنټیشن دی په دې بنیاد باندې به دې صوبې ته دې دا خبره خلکو ته کوي چې یاره مونږ ته د مرکز نه دوی ته که د مرکز نه پیسې نه ملاوېږي نو دا د پولیټیکل دغه لپاره د دوی لپاره ډېره زیاته ښه دغه خبره ده زه خو دا وایم چې که د فیډرل ګورنمنټ به دا ډېر زیاته یعنی که مقلي او دغه وي چې هغه دوی ته پیسې نه ورکوي ځکه چې پی ٹی آئی پہ دے رہا کہ آگے چکم میڈیا رہا دے ہینڈلنگ دے میڈیا مینجمنٹ دے دے سٹرانگ دے نو پی ٹی آئی تاک دے پیسے نور کئی نو دے تک آب دی زیاد لکا پروپرلی زان خلق تر مظلوم پہ طور بانے پیش کی خا خبر خدا دا چی مرکز دے تک پر خپل شیر ور کی او دے تک کلاو لاس ور کی دے تک بلکل فری ہینڈ ور کی او دے تک پورا دے خپل خوخی آئی جی پی او چیف سیکیٹری ور کی او دے تک وہ چی تاسو ڈیلیور کئی او دې ته هیڅ قسم اکسکیوز د دې خبرې ورنه کی چې لکه دوی په دې صوبه کې ډلیوري ونه کی زما خو به دا دغې بلکې زما د پارټۍ خو دا موقف دی چې په مرکز کې پی ٹی آئی الیکشن ګټلی دی او دوی یو سره ریګنګ کړی سیټونه یې تی اغوستي هغه سیټونه دې واپس ورکړي سنی اتحاد حکومت جوړ کړي هغوی حکومت نه جوړو جی هغوی حکومت په مرکز کې حکومت جوړ کړي ګوره دا د دې پاکستان کې دا کنفرنټیشن دا جګړه دا پولرایزیشن د دې خبرې نه بغیر نه ختمیږي عمران خان د 2022 کې زموږ پارټۍ موقف داو چې تاسو عمران خان ولی پریمیچې ورلی ختموي تاسو 2024 پورې پرې داوي ولی چې هغه خپل ایجنډا وچلی او هغه چې کوم وادي د خلکو سره کړی هغه پوره کی زه یو ځل بیا دا مطالبه کوم چې په دې وطن کې د کنفرنټیشن د ختمولو واحد لار دا ده چې عمران خان ته خلکو رایه ووټ ورکړی دی عمران خان ته حکومت ورکړي چې د هغې په نتیجه کې هغه خپله پالیسي یا امپلیمنټ کړي اوس دغه شی چې کوم دی دیټ از اسکینګ د مون کان اسکینګ فار د مون چې یو سړی وي مال زموږ پرابلم خو دغه خوشته دی نه 2018 کې او نه دا اوس 2024 کې دا خو نورتاش خان لګه
انات خان چې کوم خبر وکړل چې الری د صوبې فاینانشل پوزیشن خو تاسو ته پته ده خراب دي کمزور او ماشاءالله د تیر لس کالو نوم ستاسو حکومتونه دي پرویز خټک صاحب ستاسو ډیر یو نوجوان وزیر اعلی ډیر ډاینامیک او ډیر تکړه وزیر اعلی او داغه نه پس محمود خان صاحب چې کوم دي ستاسو نیو پکو یو ډیر خ دغه تاسو هغه د صوبې بیا تاسو سره مرکز کې هم و سره و نو چې په دې وخت کې د صوبې دا حال دي چنن تاسو په خپل حیرانې چې دې سره بسکو او بیا سره دا چې اوور کنفرنٹیشن کې زه نو ستاسو پلین څه دی بیا پارٹی سے تینک تینک سے خبر رکھی چکو بس گورا جی اول خوزا عنایت بھائی دا شکریہ دا کما چی دا کما دا حق خبر وکڑا چی الیکشن پا فیڈرل کی گٹلے چو جوڑ حکومت دا چاسو نو بل خبر جی دام دا چی لکا تا پکتی بیلی چی چی پی ٹی آئی دا ٹول نزیاتی پی ٹی آئی کرنے پی ٹی آئی چی کم دا تا داوے چی پی ٹی آئی حکومت جوڑی نا پی ٹی آئی خام خو حکومت جوڑی ولی نا جوڑی پوچی دا غب پا مینڈیٹ پانی عملہ وشولا و دیر اخکارا وشولا کولی آم ایک سو اسی سیٹونی گٹلی واتی واقعی سے شو وز دا دا ریزر سیٹونو قیسہ چکم شروع دا چې موږ دلته په صوبه کې سره غلی هغه د صرف د سینټ د پاره چې سینټ کې تیوټونه کم کو د صدر په الیکشن کې مودا دوی کمزوري کو د وزیر اعظم په الیکشن کې د حکومت په ست طریقه باندې د دوی نوالو به چې کم د دوه کاله ظلم جبر هغه کیسې خو لکه ډېرې وشولې په دې میډیا باندې وشولې په سوشل میډیا باندې وشولې زمنګ چې کم پروګرام دی ان شاء الله تاسو به لکه د حکومت موږ ته ملاو دی وخت کې په صوبه کې او د پښتونخوا خلکو لکه موږ ډیر زیات شکر گزارو چې په دریم ځل باندې موږ له مقرره کړه که څوک دا خبره کوي چې د دوی په وخت کې دا صوبه خراب شوې ده نو زموږ په وخت کې صوبه بالکل نه ده خراب شوې زموږ په ټیم کې صوبې ترقی کړې ده زموږ په ټیم کې د صوبې کې په خلکو ته روزګار ملو شوی دی د خلکو ته په صحت کې سهولت ملو شوی خلکو ته په ایجوکیشن کې چې کومې نوکرۍ شوې باوجود د دې چې په دې لس کاله کې یو هسپتال نه دی جوړ کړی نه جی جوړ شوی دی هر څه کالجونه جوړ شوي یونیورسټۍ نه جوړ شوي هسپتالونه جوړ شوي روډونه جوړ شوي مخکې به چې کوم د روډ کنسټرکشن دې طرف ته به جوړېده هغه طرفه ته به تېلا ټیکهدار وتی نو شا ته به بسې روډ وتي اوس چې کوم روډونو معیار دی کوم د کنسټرکشن معیار دی کوم کارونه چې کېږي په صوبه کې په هغه بیس باندې د خلک مطمئن دی د دغه نه د پی ټی آی نه بل خبر چې تاسو دا وکړل چې په دې حالات کې به تاسو وخت څنګه تیروئ خو موږ زه دا یو خبره کوم چې ړومبۍ خبره دا ده چې هر څوک راځي په 18 امنډمنټ کې یو قسم له صوبې په خپه باندې خپاړه ولي او د سنټر ته سترګې نو که هغه سند دی که هغه پنجاب دی که هغه زما پښتونخوا ده نو شی زی فیډرل ګورمنټ به د بار نه راځي قرضې رلي او په هغه قرضو به بیس باندې صوبې ته خپل شعر ورکړي او صوبې اکثر خپه په خپاړه ولي نو هغې ته وجې زموږ دغه کمزورې شي دا صوبه ورځ په ورځ کمزوره شوې ده خو زه دا یو خبره کوم چې د تیر شوي ۱۸ امنډمنټ پکار دی ۱۸ امنډمنټ صوبو ته خپل حقوق ورکول پکار دي خو صوبو باندې څه ذمهواري پکاري په ۱۸ امنډمنټ کې ذمهواري کمه ده صوبه به خپل ریوینیو جنریټ کوي چې دا نه کوي نو بیا به صوبه فیل کیږي خو دا ځل چې کوم موږ د حکومت دوباره جوړ شوی دی او خلکو راباندې یو ټرسټ کړی دی علي امین ګنډاپور ته موږ دا خبرې کړې دي چې بای دې خلکو موږ له ډېره زیاته مینه راکړه او ډېر په جذبه باندې رااله په دریم ځل باندې او ډېر په جذبه ډېر په نه ګوره دې کې د همدردۍ وټمو دې کې د کارکردګۍ وټمو دې کې چې کوم ظلم او جبر او زیاتی کېده پی ټی آی سره دغې وټم پکې وو دا ټول فیکټر پکې وو کارکردګۍ نو محمود خان به ډېر لوی دغه کړی محمود خان سره کارکردګۍ خپل ذاتی نه وه هغه د پی ټی آی په وجه باندې سی ایم وو دغه خپل سه پرسنل کیپیسټي هغه کې نه وه هغه د پی ټی آی په وجه باندې دغه ته سی ایم ناستی وو او د مرکز دغه څه پرفارمنس نشته خو زه درته دا خبره کوم چې ان شاء الله علي امین که یو ټیلنټ شته دی د نن زمنګ امید دی چې دا به ان شاء الله دا صوبه روچتای ترلاسه ضروري دی مرکز سره غستل سي دا نه جی اصل ضروري نه چې مرکز به ما خپل حق را کوي د خپل حق د پاره به تاسو کوم د غې د پاره به تاسو کوم ته وزیر اعظم سره کې ګورو وزیر اعظم خپل خود نه جالي وزیر اعظم دی او هر څه دی خود کنه دا څه تاسو هم منلای کنه نه جی پاپا دی او دی وخت 50,000 او 80,000 او 70,000 لیډ باندې ما الیکشن ګټلې دی او ته فام 45 او فام 47 په منځ کې ډیفرنس وګوره او الیکشن کمیشن رول وګورا د عدالتونو نو سړی پکې به تاسو هغه سره کوي سم چې خبره کینو ټیک کوي کنه یو خو تاسو عنایت خان خبره اورېدلې چې د صوبې ته د ټول نه زیات نقصان چې کم دی د پی ټی آی په وخت کې کاغا ان ایچ پی وا اغم برډن او شارټ پال وو کاغا سټیټ ټرانسپورټ شارټ پال وو
ان اف سی هم خبره پیپلز پارٹی تاسو چې کوالیشن گورنمنٹ او ان پی ا د پیپلز پارٹی نو هغه ټیم کې ان اف سی مو شو هغه ټیم کې اتلسم ترمیم مو شو دا غي نه پس بیا مفکر بیا 2010 کې ان اف سی شو جی بیا نه ده شو 2010 کې 2013 کې هغه نه پس نه هغه نه بیا پیپلز پارٹی دور نه بیا پکار 2014 کې پکار ورته 15 کې پکار وکړه لږ 15 کال پس کیږي یو خو هغه خدانه توې چې دی وای دی به مونږ وزیر اعظم نه مونږ نچې نمنونو کې نستلغه بوسره غواړي کنه دا سیدا حسن خان صاحب چې دا عنایت الله صاحب چې دا کوم خبر وکړه چې دوی له ټیم ورکول بکار جوړ د شپارس میاسي پوره کړی و نو نن باغ همدردی ممدردی د خلکو ځکه ختمه و چې دوی په یو بیانیه باندې راغلی و هغه لوکل ګورنر کې څنګه شکست خوړل دا نه خبره دا نه خبره دا نه خبره دا نه خبره دا چې موږ د مدینه د ریاست قیام وکړو هغه اسی غب شو بیا به موږ ورکو پنځوس لکه کورونا به جوړو یو کور به نو کرې ورکو که نه که دا دوی بیانی وه په هغه کې چې دوی مکمل ناکامیابه شو نو دی چې نن د صوبې خبره کوي نو د صوبې په خبره کې موږ د دې خبره ځکه نه منو چې د مونږ د کله د پیپلز پارټۍ او د عوامي مشر پارټۍ شریک حکومت و نو په هغه وخت کې مونږه د صوبې نه 110 ارب روپۍ په خپله قرضه کې وړې وې پیسې نه په قرضه کې هم ته وړې 110 ارب روپۍ د بجلۍ په مت کې او بیا دې چې کوم دی هر کال 10 ارب روپۍ په دا وسره په سل کړو چې دا موږ له دې نه پس راکړو دا غي نه پس نه پسی ور څنګه تاسو ویل چې دا شو بیا ته لسم ترمیم کې صوبې ته کوم حقونه را لکه محکمې راغلي او کومې ګټې وشوې په صوبې په لیول باندې نو هغه د پی ټی آی په حکومت کې بیا لکه ګوچ د دوی په مرکز کې حکومت راغی او په صوبه کې مو نو هغه شان مینټین هغه ونه ساتلی شو بلکې هغه خپل حق هم دوی ونه وړو بلکې دوی چې خبره کوي د صوبې په خپه باندې خپه نه راړولې هغوی تقریبا 1000 ارب روپۍ قرضه واغسته ځکه چې په صوبو ته اختیار میلاو شو نو صوبو په هغې 1000 ارب روپو نن صوبه چې څنګه عنایت الله صاحب دا خبره وکړه نو هغې داسې وکړه چې دا دومره قرض دی چې ته 8 کاله هم او 10 کاله هم مطلب موږ دا وایو چې اوس خیر دی دا څه شته اوس دا ملک چلول دي چې ملک چلول دي نو ملک په دې وخت کې صورتحال دا دی چې یو طرف ته خو د مهزارۍ یو دغه یو خوا سیاست کول دي یو خوا حکومت کول دي یو طرف ته اوس که موږ دا وایو ټیک ده چې موږ به خپل دي موږ هم دا منو چې دا دوی سره په مرکز کې زیاتې شوی دی دا موږ هم منو اوس پیپلز پارټۍ والا په سند کې دغه وکړه هلته په کراچۍ کې پی ټی آی او جماعت اسلامي چغې وایي چې موږ ته زمونږ یو خپل ویوړه دلته په پنجاب کې د دوی سره لکه پی ټی آی سره دغه وشو دلته په صوبه کې زموږ سره دا کار وشو نو په هر ځای کې مولانا صاحب خو دا خو د بلوچستان انسټیټیوټونه راوځي هغه دغه وکړه نو په شانتي هغه هم سینوړه وسه خبره دا ده چې د دې موجوده حکومت ته خصوصا صوبایي حکومت ته علي امین ګنداپور صاحب بالکل یو سینیئر کس دی او هغه د دې صوبې چونکې هغه له عمران خان صاحب دغه په خوله باندې هغه چیف منسٹر شو نو هغه له پکاره چې د خپل قوم خیال وساتي ځکه چې د قوم د سره ډېره په مینه باندې منډه وه او خلکو دې غوي چې په کارکردګۍ باندې د خدا خراب خبره بالکل څوک تا سره نه مني زما د رور ټیک کوئی خو د دې سره دا خبره څوک نه مني چې په کارکردګۍ بلکې هغه د همدردۍ وو او د هغې خپله کوم اشاره شوې وه هغه طرف ته هغه وټونه لاړه چې په کوم ځای کې هغوی نه ورکوو چې هغوی نه ورکول کم سیټونه نه ورکول نو دوی ته په ګټلې وه په کارکردګۍ هغه ور دي شو اوس د مرکز سره ښه تعلق په کار دی او داسې هم نه چې خپل حق وده پرېږدي داسې چې خپل حق هم ته ویسي او اسې بې ځای مهزارایي داسې ونه شي خپل سیاست زمونږ صوبه یو ځل بیا چې کوم دی دی یا 15 کال یا 40 کال یا 2 کال پورې دا حکومت چلیږي چې دا د خپل حق نه ګوره جی پوره 40 نیم کال به پیپلز پارټۍ وي پرایم منسٹر سلیکټ چې دا وزیر اعظم عمران خان چې دی دا الیکټډ نه دی دا سلیکټډ دی دا هغه باوجود د وزیر اعلی سند بچ کوم هغه بدل تکي پرایم منسٹر سره په هر میټینګ کې ناستو مطلب د صوبې د مفاد خبره ده صوبې مفاد خبره کوي نه به تاسو لرزو یو دا ملک صاحب چې خبره کوي اسه دا خو زموږ د پروګرام موضوع نه ده خو زه تاسو په لګر نه واچوي چې یاره یو طرف ته تاسو وای چې د پی ټی آی کارکردګي ډیره زیاته خراب وه بل طرف ته مولا ملک صاحب وای چې د مونږ دریم ځل باندې خلکو ووټ راکو دا وی وجه دا ده چې زموږ کارکردګي ډیره ښه ده خو یو بڑا شان دمه ده عنایت بھائی دغه نه پس په خبرې کوي ګران کو تم کو پروګرام کې یو واری بیا هر کله عنایت خان
چې دی باندې تاسو وایي چې یاره لکه ټیک د مرکز سره خو به جګړه کوي ځکه چې دی خو حسن خان زه به تاته په دې باندې په یو اکیډمیک دغه باندې تاسو کارکردګۍ د خبره باندې تپوس کوئ که بله وایئ چې تاسو وایئ چې کارکردګۍ باندې ووټ خلکو ورکړی که نه تاسو دا خبره کول غواړئ زه دا کولو کې خیر دی هم خبره هم دغه ده چې آیا دوی له کوم چې ملک صاحب دعوه ده چې موږ له خلکو په کارکردګۍ ووټ راکړی د صوبې سټیټس هم ښه شوی مالی حالت هم موږ ښه کړی دی خلکو ته مو د صحت مواقع هم ورکړي دي او روزګار هم خلکو ته میلاو شوی دی زه حسن خان تاسو دا خبره کوم چې تاسو د الیکشن په ساینس باندې یو صحافي او د یو تعلیم یافته او د یو لیکلو لوستلو والا صحافي په طور باندې ښه پوهیږئ چې د الیکشن ساینس اوس د کارکردګۍ نه په کارکردګۍ نه دی بلکې چا سره ډیټا ده او د چا سره ټیکنالوژي ده او څوک د سوشل میډیا د پولیټیکل کمیونیکیشن چې کوم ماډرن ټولز دي او پلیټفارمز دي هغه څوک افکټیولی استعمالوي نو مکه خلک به وټونه الی زموږ د خلکو چې موږ د کوم روایتي پولیټیکل پارټۍ دي دا د هغې بدقسمتي ده یا هغې په دې نه پوهیږي چې هغې اکه شانتې د ووټ اغستو دپاره روایتي حربې استعمالوي دویمه خبره داده چې په دې ملک کې دا فیصله کون فیکټر چې دی نه دا 18 سال نه والا 36 ساله پورې نوجوان دی او دا 2050 پورې به وي دا کس چې دا کارکردګۍ ته نه ګوري دا سنټرل نریټیو سنټرل سلوګن یو کمپیټیو سټایل دې ته ګوري او دې چې چا په ریموټ کنټرول کو حقیقت دا دی چې دا خو لکه د الیکشن خپل یو ساینس دی او پی ټی آی هغه ډېر زیات په مهارت سره هغه ساینس چې دی نو هغه اپلای کوي ساسو روایتی میډیا چې دا د هغې قتل هغه هم لکه خریشه خبره د نش برابر دي او زه یو سړي ته پرس فزیکلی ورځم په میاشت کې یو ځله خو د ټیکنالوژي په ذریعه سره خلک په ورځ کې لس ځل ورځي او د هغه د مزاج مطابق کنټنټ هغه ته ډېول کوي تاسو په دې نه پوهیږئ چې دا د ګوګل او د چې کوم انټرنیټ بیس پلیټفارمز دي په هغې کې د ټولو خلکو ډیټا اویلیبل دا هغه پریفرنسز اویلیبل دي هغه ته د تھرو ټیکنالوژي چې دی انفلوئنس کولی شي د دې وجه نه دا دا ګوره په دې صوبه کې رښتیا خبره چې د انټرنیشنل ادارو رپورټس راغلي کرپشن زیات شوی دی زه خپله باندې یو د ابزرور په طور ته دا وایم چې تاسو یو عام کانټریکټر راولی به ته چې په دې صوبه کې وه مخکې به په ضلع کې اکسین کمیشن اغستو د هغې نه وروستو سی این ډبلیو چیف انجینیر کمیشن اغستل شروع شو دا هغې نه وروستو چې دی نو کمیشن په دغه کې شروع شو په د سیکرټري په لیول شو په دې ځل کې د سیکرټري د لیول نه لاړ له فاینانس کې هم اوس کمیشن اغستی کېږي په پی این ډي کې هم اغستی کېږي او دومره خراب وخت راغلی و چې په پیسو به سکیمونه ورسره هم خرڅېدله او د دې سره سره صوبه چې دی د هغې فاینانشل هیلت دا دی چې دوی د خپل شته سکیمونه هم په لس کاله کې نشي مکملولی حقیقت دا دی چې د دوی یو پروجیکټ چې هغه داسې دی چې هغه مطلب عوامو کې پاپولر پروجیکټ دی او دې باندې د خبره ټیک ده هغه صحت کارډ پروجیکټ دی خو صحت کارډ هم سسټینیبل پروجیکټ نه دی صحت کارډ به دوی په خپله باندې هم لکه نور سسټین ونه شي ساتلی شي ځکه چې دنیا کې چېرته هم دا ماډل نشته دی چې ته به د ټیکس پیر په پیسو باندې د مالدار هم مفت علاج کوي او د غریب به مفت علاج کوي دنیا کې خدا شته دی چې د غریبو یا د لوور میډل کلاس د متوسطه کس فری علاج خوشته خو د مالدار سړي د ټیکس پیر په پیسو باندې په پوره دنیا کې چې دا کانسپټ نشته دی نو د دې وجه نه هغه چې کوم ماډل دی نه هغه هم داسې سسټینیبل ماډل نه دی خو هغه د دې یو داسې پروجیکټ دی چې هغه یو پاپولر پروجیکټ دی رښتیا خبره داسې ده خو زه دا ویل غواړم چې په دې وخت کې اصل سیز چې دی نو دوی ته دا د دې صوبې چلول دي او د هغې چیلنجز دي او حقیقت دا دی چې دا چیلنجز د مخکېني نه ګوره زیات شوي دي دې صوبه کې وه تاسو صحافي ستاسو دغه د رسایي ده انفارمیشن ته دې کې به د بدمنۍ یو خطرناک ویو راځي ما ته داسې ښکاري چې دا د یخنۍ دا سپیل تیر شي او دا د غرونو آزاد شي دلته بیا به تاسو وایي نه چې د خطرناک سپیل به دغه راځي د بدمنۍ راځي دا افغانستان سره ده او دا مطلب دا چې هلته کوم سچویشن دی دا هغې نه موږ بچ نشو پاتې کېدلی دلته ستاسو د مرکز سره کنفرنټیشن دی دین علاوه درېمه خبره ده چې دلته ستا اکنامیک هیلت او ستا فاینانشل هیلت دونه خراب دی چې ستا صوبه چې دی نو په ای ډی پی کې ستا 8-10 سال ترو فارورډ دی او ستا صوبه قرضداري ده 1,800-900 ارب روپۍ ستا صوبه قرضداري ده ایون موږ خپل لیمټ چې کوم د فارن لونز په 18 امندمنټ نه وروستو زمونږ کوم موږ ته اختیار میلاو شوی موږ هغه لیمټ هم لکه کراس کړی موږ لکه نوي لونز هم نشو اغستلی نو دا ده چې دا یو چیلنجنګ سچویشن دی او رښتیا خبره ده چې
پی ٹی آئی ته خدا ګورو دا سکل ورزی چې خلک ترو خپل ډیجیټل پلیټ فارمز او خپل سیاسي کمیونیکیشن او ټولز په ذریعہ باندې ځوانان څنګه لکه کیپچر کیو کنټرول کی خو عام خلک چې دی غریب خلک او د فیملیز هډز او مشران ما سفر کیږي تکلیف پي سرمایه‌کار الریډی د خیبر پختونخوا نه وزي تخته خپل خلک ته وزي نو دا غزنه خو خیبر پختونخوا کې خلک کارخانه خرسي کارخانه خرسي مارکیټ خرسي ویزه اسلام آباد کې یا په لاهور کې نو د ټول خبرو حلق سمخانه کړي د ټول خبرو حق حل چې مرکز کې پی ٹی آئی ته حکومت ورکول پکار دی چې پی ٹی آئی خپل د مدینه د ریاست ته کم زی خلکو ته خوب ورکړي دی یا د یو کروڑ نو کرو د 500 لکه کورونو چې دا ډریم دی پورا کی دی او نوی پاکستان دی ډریم لپاره 15 کال دی ته ورکول ضروری دی ٹھیک شو دینه بغیر دینه بغیر نه کیږي د پی ٹی آئی چې کم نه کیږي نه دا ډېر ضروری خبره ده دا شی چې کم اسې نه خبره پریکټیکل کوي او لکه یو پولیټیکل خبره ده چې تاسو پی ٹی آئی ځکه چې تاسو سلور کاله پرفارمنس هغه ټیم کې خلکو ته پته وه چې کم حالات وو آئی ایم ایف نه بیا آئی ایم ایف پارلیمنٹ ته لاړه دا لمبی حکومت چې د آئی ایم ایف قانون د پارلیمنٹ نه چې کم دی باقاعده دغه بیا نور چې څه کېدل خو نو تاسو به دغه ته خبرو کې خیر مونږ ډسکشن نه کو خبره ده چې دا خور چاته پته ده صبح فاینانشل حالات ٹھیک نه دي د خلکو سره تنخواګانو خیر کې محمود خان صاحب حکومت په اخره کې بیا تنخواګانو پیسې بنوې اوس ٹھیک ته تاسو د سیاحت پروجیکټ چې دی چې دا تاسو یو پاپولر سلوګن دی چېرې لکه بس غریب یو دغه سړی زی علاج دی کوي هغې کې چې کوم د یو این رپورټ راغلی دی چې تقریبا 1780% چې کوم دی اوور ټریټمنټ پکې دی او سړی به بیماری نه وه خو ډاکټر بوله هغه شی علاج بوله کو یا بوله دا خو هغه ته به د پروسیجر ضرورت نه خو پروسیجر به ولکو ځکه چې پرایویټ هسپتال ګوست ټریټمنټ ورته وایي حسن خان صاحب ګوست ټریټمنټ ګوست ټریټمنټ ګوست ټریټمنټ لکه ټیکنیکل ټکی چې دی ګوست ټریټمنټ نو ته اوور ټریټمنټ وي خو لکه پیریانی غونته کې علاج دغه و پیسې به غسته اوس د لکه علاج نشته د پیسې وتلی دي علاج نشته د پیسې وتلی او دا پدې کې ډیر زیات شوی دی اوس خبره ده دا تاسو ته غټ چیلنج تاسو ته اهډ دی پدې کې زما پوینټ مکه یو دی چې پرایم منسٹر په خبر ته درغه نو دا خو اسې هم د صبح کلچر دی پروتوکول دی چیرې یو ملمر اغل دی دغه دی او هغه سره چې منسٹر صاحب سره نه دغه کیږي چې منسٹر صاحب ناراضي کنفرنٹ یو ورځ نه ورځ وو سره کینی کنه چې کینی و سره نو هغه بس ماحول پدې کې خو فرندلی ماحول کې بکار کیږي کني ما په خیال دا کیسه خو ډیره خراب شو د پرفارمنس خبره خو تاسو ور دی نه توکل وزل دیدا تپوسو کو چھو پرائم منسٹر صبح تا درشی ہو آغا سرا ملا ویدل دا وزیر اعلی خدا غی نمخ کیزا دا جی سیب دیو خبر جواب رکوم دا جی سیب وقتی خبر اوکلالا چھ کل دا پیپل پارٹی او دا ان پی کوئلیشن حکومتونو پا غی کزمان دا دا فرپا منسو پا آغا ٹیم کی با دا پختنخوا کی دا دماکو یو حلو پا ہر بازار کی و پا ہر چوک کی با دا انسانانو غخیلو تلی بدملیوا دیر بد حالاتو او پاغه کې بعد امریکای نه ډالر راتلې او پاغه ډالر باندې وزمنګ د پښتنو وینې توی کېدلې نو هغه شی چې نه دا صحیح خبره دا جی بالکل ټیک خبره دا په پردو جنگونو کې موږ د حالات تر رسیدلې به دویمه خبره دا به تاسو کارکردګۍ خبره وکړه تاسو د کارکردګۍ خبره وکړه موږ ته پی ټی آی ته چې کړه عمران خان د حکومت په تیر شوی ځل میلاو شو نو په هغه ټیم کې کووید 19 پړومبی کال په موږ رالې زمنګ ملک خزانه سه حالات د هر سه 6 ارب ډالر ټول ملک سرمایه و من چې کله درینیم کال حکومت کو اغه سرمایه د 17 ارب ډالر نه اوختی و چې شاریک پرسن پړم بیزل باندې زمنګ ګروتو چې کوم ماشی ترقی سه ستوي د په تاریخي پړم بیزل و په دغه حالاتو کې پکې منګه د صحت کارډ مرکو په دغه حالاتو کې گرانی چې راغلی او زمنګ خلاف یو بیانې جوړه شو 11% گرانی و په ټول ورلد کې 30 او 40% گرانی و په پاکستان کې 11% و چونکه زمنګ خلک غریب دی افورد کولای نه شو نو زمنګ خلاف بیانې هم دوی ډیره ښه جوړه کړله مهنګای مرچونه به کېدل زمنګ خلاف بیا چې دوی شپه 14 میاشتې کوم حکومت پی ډی ایم وکړو په هغه پی ډی ایم په حکومت کې دوی هغه د ګرانۍ شره د 11% نه بوتله 44% ته هغه د وړو ګوتۍ چې په 1100 میلاویدله 3000 ته لاړه هغه د پټرولو لیټر چې په 150 هغه 300 ته ورسېده هغه د ډیزلو لیټر چې هغه په 150 و 300 ته ورسېده هغه ډالر قیمت چې په 178 او په 300 شو زه درته خبره کوم لکه ګوره هغه په مېدا خو د هر حکومت چې راغلی هم تک هغه خو مصنوعي طریقې باندې
مساو باندې ودرول خان غوی په مزنی مګه غوی په مسنوی طریقې باندې کړي دوی نه خو د پالیسي نه دوی 19000 ارب روپی قرضم واخیستل د غي باوجود زما غ د معاشي ترقې چې کوم چې شارک پرسنټ ماینس تراله زما په ملک ګرانی 44% شو زما په ملک باندې قرضه 19000 ارب روپی نور مراله زما په ملک بدامنیم شروع شوله زما په ملک کې رول اپلام ختم شوله د قانون حکمرانی مکمل ختم شوله اوس ته ګورې دی وخت چې دا کوم حکومت راغلی دی وزیر اعلی ته بزه سو درېږم دی وزیر اعظم ته چې ته تا بیللې ستا ورور شاه نواز شریف بیللې ستا لور مریم بیللې په 50 او 60 هزار بیللې او کوم منسٹر سلیکټ وی اجي سی به خبره وکړه اجي سی به خبره وکړه چې ما اجي سی به خبره وکړه چې منګه مخکې نه تاسو ته ویل چې پښتونخوا به پی ټی ای ته ور کوي پنجاب به وي ته ور کوي سین باغ ته ور کوي دا دوی خبره وکړه او اجي سی پریډکس ما زه دا یو ویم چې پښتونخوا چې کوم دا پی ټی آی ته ځکه او چې هغه په پښتونخوا کې اوسېده چې دا خل ټول پی ټی آی ته اوټ ورکوي د پی ټی آی نه مطمئن پنجاب پی ټی آی ته اوټ ورکړی دی د هغوی په حقوق او پارسه باندې ډاکه واچول شوه حلقې د کولو کې ما الیکشن ګټلی دی زما حلقه دې په یک نمبر باندې کولو کې که په هغې کې دانلی شوي که په هغې کې غلطي شوي که په هغې یو سیس شوي ټول پاکستان حلقې دې کولو کې یا د یار یو خار نه دی یوه حلقه حلقه دوی وګوري پته به ولګي چې دا څه دا کم ځای کې مزه مرض دی مني حالات کنټرول دی ان شاء الله مخکې به هم کنټرول دی خدای دې وکړي چې د ملک صاحب په دغه کې چې کوم دی سوي شکرې ګوړې شکرې نو ښه حالات دی خو لکه دا ده چې تاسو سچویشن ما ته چې کوم ښکاري خو ټیک نه ښکاري خو ملک صاحب چې واورم تاسو ته ما وختي شروع کې خبر وکړم چې ملک صاحب واورم ملک صاحب ټیک وایي چې بیا تاسو داسې ده جي چې ملک صاحب ټیک وایي کېدای شي داسې لیدلی که نه خو مونږ خو په دې باندې پوهیږو چې کوم حالات ته او کوم انتخابات وشو مونږ په هغې کې اولنۍ جلسه د هغې خلاف په صوابۍ کې وکړه بیا هم چارسده کې وکړه بیا هم د صوبایي اسمبلۍ مخې ته وکړه سبا په مینګوره کې ډېر غټ احتجاج دی اتم تاریخ باندې مون خو دا خبره دې کنه مون خو دې ته دا وویل چې تاسو پنجاب کې کوم وخته پکای ملاو شي تاسو ته د هغې وجه دا چې څنګه اطلاع بای ما ته دغه وکول چې را دوی یو ځل دا دغه له ورکې حکومت نو دوی به دا نه وایي چې را مونږ دا کوو زه بله خبره دا کوم چې دا اوس وخت کې د دې خبره خو په دې خپل ځای باندې خو دا کم چې دوی د مفت آټا او مفت غا او مفت رمضان افطاري او پلانې زم چې دې په ځای باندې دوی ولګي او دوی دا ارزان کړي او ټولو خلکو ته ووجي دا ځکه چې دا په دې کې به بیا ډېر غټې ګپلې کېږي دغه شان څنګه چې په هیلتھ کارډ کې خلکو کولی ګپلې چې هغوی به نه راتلل او هغوی به مطلب دی چې د پیرانو په دې ځینو باندې لنګرخانې هغه پیریانی هغه چې کوم دی هغه به بیا په یو یو لنګرخانه کې چې کوم دی چې هغه کوم کرپشن کېږي یا دې نه کېږي کم هیلتھ کارډ بالکل ښه دی خو چې کم د خلکو پیسې لس لکه روپۍ ضایع کېږي په دې د دوی له عام خلکو له کم دی د وایي پرې هسپتالونو کې څنګه چې مخکې ملاوې ده دویمه خبره دا چې په دې وخت کې اوس زمونږ د یوټیلیټي سټور باندې چې دوی کومه خبره کوي نو هغه یو خو هغه د هغې نه نور هم ګران دي خو بهر د هغې باندې دوی کومه سبسډي ورکوي هغه دې بالکل نه ورکوي هغه دې ارزان کې شوي او بله خبره دې دا ده چې مونږ په دا خبره وکړه چې ستاسو په وخت کې د ماکې وي که نه نو مونږ دا خبره خو مونږ منو خو د ماکې مونږ ته کم ځای نه پاتې شي مونږ ته په میراث کې پاتې شي خو مونږ د دې د ماکو به مونږ په د ماکو روپۍ نه دي اخېستې مونږ هغه کو چې اخېستې ته په ده ته پته مونږ خو چې کوم د مرکز نه خپل حق اخېستې مونږ خبره کوو چې زمونږ په وخت کې مونږ 130 روپۍ په ریکارډ موجود دي مونږ د مرکز نه د بجلۍ په ریل ټیکې اخېستې او د صاحب مونږ خدای نه جوړ د ماکو روپۍ اخېستې بلکې د هغې باوجود چې مونږ به چېرته ګرځېدی نه شو زمونږ چې منسټر به تللی نه شو مونږ به پروګرامونه شو کولی په هر ځای کې د الله په ځای یونیورسټۍ جوړې شوې کالجونه جوړ شو تعمیرات دومره چې هغه د هغې باوجود هم مونږ دا خبره باندې نه دا کوو چې مونږ په خپلو وینو باندې په شهیدانو باندې د هغوی په وینو باندې مونږ امن راوستو او نن که څوک په دې باندې برید ته وایي نو هغه به بېځای ته وایي هغه چې کوم دی هغه باقاعده ټولې دنیا ته پته ده چې دغه شهیدانو په وینو باندې مونږ چې څنګه د امن خبره کړې وه امن هم راوستو مونږ د پښتونخوا د نوم خبرې وکړو پښتونخوا هم راوستو مونږ د په 18 ترمیم خبرې کړو چې بیا د حق خبره کړې وه هغه هم راوستو مونږ د کالباغ خبره کړې وه مونږ کالباغ ډېر ختم دا څلور خبرې مې کړې صاحب د دې خبره هم ټیک ده او خاص کر پښتانه چې کوم دي ماشاءالله دا خو ډېر پوهه خلک دي هغوی کارکردګي نه غواړي یو د آخرت خبره ټیک ته چې وته کېږي او بله خبره دا ده چې هر ټایم یې دغه ته تړه
چګړې ته تیار ساتنه بس په دغه باندې ووټ اخی خدای کني په کار کړی او کده انات بارک یو خبر وکم تاسو ټول به خیال راکوي چې ریز ویری کمیټډ ورکر د خپل حلقې او دغه چې کم دی دغه شان دي زمونږ د مردان کې تو ګوري حیدر خان لکه هغه بارک دا وی لیکي کی چیرې که په کار نو خو غل به خلکو خو په کار د ووټ په کار نه دی ما په خیال سره مور دوا شي او سو سره نور داسې سيزونه شي نو هغه غونډ شي نو اجي صاحب دې مننه پروګرام کې تاسو شرکت وکړه ملک صاحب تاسو هم ډېره مننه عنایت بھائی ګورو چې نیکسٹ ټایم به تاسو سره هم د مور دوا په کار د نور خو محنت تاسو ډېر کوئ تھینک یو ویری مچ پروګرام کې هم برخه واخیستله ګران کتونکو مهرباني شکریہ الله پامان